السلام علیکم ټولو ملګرو ته سلامونه. امید چې ښه به یې ملګرو. دا تمنیل به م کتلی وي چې یاره د عایشه اکرم په کیس کې چې کوم دی نوی موړ راغلی دی او اقرار الحسن چې کوم دی معافي ولې وغوښته، تاسو له به پته وي. څنګه چې تاسو له پته ده چې یاره اقرار الحسن دا کوم پټو چې تاسو وینئ په دې سایډ باندې، دا هغه پټو دی کوم کې چې د دې سره د 14 اګست په شپه باندې هغه کوم واقع راله او د هغې نه پس بیا دا شامي چې کوم دی دغه او بیا ورسره دا بل پیسکوری اقرار الحسن چې کوم دی لاړه ول دی یو خبره کړې وه د اقرار الحسن چې یاره شکر به دې سات چې مال الله پاک چې کوم دی لور نه ده راکړې او دې ته دغې کومه چې دا بدکاره جنۍ وه دې ته خپله خور وې چې یاره بس دا مطلب زما خور د بهن ده او اوس چې کوم دی ستومانه شو معافي وسولې غواړي، نو د ده د مکر دا جړل در باندې لږ اورمه چې یاره دی په دې مکر کې څه خبرې کوي دا واورئ راځئ. और इसी मुल्क की कभी इंशाअल्लाह आखिरी सांस तक कोशिश करता रहूं। पाकिस्तान मेरे जैसे किसी इंसान की औकात नहीं है जो बदनाम नहीं कर सके। मेरा काम है वापस को रिपोर्ट करना, मैंने जानकारी से वापस को रिपोर्ट किया, लेकिन हवस लालच ملګرو دغه کلیپ هم کتلی وي د پیسکورې به ورته وایو ځکه چې یاره ده ته ځان څه ښکاري په هغه څیزونو کې دی ګوتې وي کوم نه چې دی څه خبر نه وي، چونکې دا غټې زه به وایم د دوی دواړو دا دومره غټې چینلې دي خاص کر په پاکستان کې، بلکې د لاهور چې کوم څومره غټ سوشل ورکران دي د هغې به دا دواړه زه وولم چې یاره دا دواړه دي یاسر شامي او دا اقرار الحسن ډېر یو غلط کار یې چې کوم دی کړی و. اوس د عایشه اکرم او هغه کوم چې هغه تور هلک و ریمبو چې ورته وایي که څه شي تاسو په دا پټو وینئ، دا د عایشه اکرم سره چې کوم دی ناست و په دا به یې په هغې کې لګوله نور پرې تاسو ښه پوهېږئ. نو دا دومره غلطه جنۍ وه په تېر دغه کې چې مونږ ویلو چې یاره په دې باندې عالمانو د هغې پې ښه باقاعده ښه پوره پوره په ویډیوګانې ښه بیانونه کړي چې یاره یو د جنۍ کار څه دی چې د 400 هلکانو په منځ کې ځي او ټیک ټاک یې جوړوي یې کې یوازې یو جنۍ دا جنۍ روغه کېدی شي. بیا د هغې نه پس چې کوم دی د دې بلا نورې داسې فحاش ویډیوګانې چې کوم دی وایرل شوې، تاسو به کتلي باباجي سیالکوټ والا هغه ویډیو به هم کتلي وي، ټولو ملګرو چې کوم دی کتلي وو چې یاره هغه کې دې څومره فحاشي کړې وه، هغه کسانو پې شراب څښلي او د هغې سره بیا چې کوم دی څومره بدکاري څومره دغه حرکتونه د دې سره رواني هغه به هم تاسو کتلي وي. نو باید صرف د ویډیو مقصد دا دی چې یاره اقرار الحسن په ټایم کې چې کوم دی دوی په جوش خروش کې راشي او داسې مطلب هوایي دغه وکړي چې یاره بس دا کار داسې نه و دا داسې شی حقیقت چې کله راشي. تاسو به یو پوسټ هم د وصال خان کتلی، وصال خان کوم چې په باطنګړ مشهور دی تاسو پېژنئ چې یاره وی 3 میاشتې پس په چې کوم دی دا دواړه معافي غواړي، نو هغه دغه یو خو معافي وغوښته دی پیسکورې دا څه معافي ده دا خو د مکره جړه ده د هغه ویلیو پې چې کوم دی راغورځېږي چې یاره راشه داسې ویلي مطلب چې خلک به رانه اوس واوړي د خلکو زړه به رانه لږ موړ شي. نو اوس د دې وجې نه چې کوم دی دی راغو دا د مکر جړاګانې دي چې زه د پاکستان یم زه دا چل کوم پاکستان مونږ دې ځای ته نه پرېږدو څه چې زمونږ په پلیټ فارم یعنې زمونږ په د فیسبوک په پاڼه یا د یوټیوب په لارې باندې چې کوم مونږ څه وایو هغه به مونږ حقیقت طرف ته راولو چې یاره دا خبره حقیقت ته راشي. دا دومره دوکهبازان دومره چلبازیان کسان دي، نو ټولو ملګرو له خواسته چې یاره په داسې خلکو چې کوم دی اعتبار مه کوئ، دا صرف د خپلو پیسو دپاره لګیئ د منډې تړلې د خپل سبسکرایبر دپاره چې کوم دی دوی نور لګیا دی او د ډالر ګټلو په سوچ کې دي، ځکه چې یوټیوب ته بس دوی دغه ویډیو اپلوډ کوي نور د داسې د خبر نه وي. او ټولو ملګرو له بل هم دا خواسته چې یاره داسې فحاش جینکۍ دا چې کوم دی دا مه لایک کوئ مه سپورټ کوئ، ځکه چې د دوی حرکتونه تاسو کتلي دي، نورې به هم مخې ته انشاءالله چې د دوی څه حقایق راځي به ستاسو سره ضرور شیر کوو.